سلامونه ملګرو، هیله ده صحتمند به یاست، خو په خیر یې. زه یم عبدالفتاح همدار، تاسو ګورئ تکنیکل همدار یوټیوب چینل. یو ځل بیا راځو د کیپا ټولز د زده کړې یا د پلیلیست دریم کلاس ته. په دې ویډیو کې عملاً د کیپا په منیوګانو په اپشنونو باندې کار کوو. د کیپا په اپشنونو کې لومړی کوم اپشن چې ده یا کوم منیو چې ده هغه ډیلز ده. ډیلز کوم اپشن ده؟ ډیلز هغه اپشن ده د دې اپشن په واسطه باندې موږ ته یا کسټمر ته یا هم سیلر ته هغه پروډکټ پیدا کوي په امازون کې چې په هغه باندې ډیل لګېدلی، یعنی تخفیف لګېدلی، قیمت یې رالوېدلی. دا بیا په مختلفو عرصو څخه موږ تاسو د هغه قیمت ګورو چې په څو پیسه رالوېدلی ده، څو پیسه د ارزانه ده، څو پیسه تخفیف ده، د څومره وخت لپاره ده. هماغه پروډکټ موږ ګورو. څنګه یې ګورو؟ راځو عملاً کیپا ټولز ته. کیپا ټولز ته چې کله راغلو، په دې کې دغه اول اپشن څه ده؟ ډیلز ته. په دې باندې کلیک کوو. کله چې موږ کلیک پې وکړو، یوه داسې صفحه به راخلاصه کړي. په دې کې به هغه پروډکټ موږ ته راواړوي چې په هغه باندې ډیلز یا تخفیف لګېدلی. اوس دا تخفیف موږ څنګه ګورو؟ ورته ګوره دا مختلف پروډکټ موږ ته راواړول. دا که تاسې اول وګورئ په هره کټګوري کې، په دې کټګوري کې امازون ډیوایس اینډ اکسسریز کې یو پروډکټ ته تخفیف لګېدلی ده، په اپلیکیشنز کې په دې کې دا دومره تعداد پروډکټ دی، په گیمز کې دومره تعداد دی. په هره کټګوري کې تعداد معلوم دی. بیوټي اینډ پرسنل کټګوري کې ګورم 2,42,515 پروډکټ دی، په دې باندې ډیلز لګېدلی ده. په دې کلیک یې درته راغلی، خو دا یو کټګوري کې زیات پروډکټس دي. اوس ته غواړې چې پروډکټ پیدا کړي، مختلف ګوره دا ته کتلی شي. اوس څنګه وګورو چې موږ د خپلې خوښې تخفیف پروډکټ پیدا کوو؟ لومړی اپشن چې ده ویو اس، څه ډول پروډکټ تاته ښکاره کړي. د اول ټیبل دی، جدول په شکل درته ښکاره کوي، او په دې کې پروډکټ باکس دی، باکس په شکل ښکاره کوي. لکه اوس دغسې دی باکس په شکل ده. دا باکس په شکل په دې ښه ده چې هم یې تصویر تاسو ته معلومیږي، او هم یې تاسو ته هغه معلومات معلومي، پیسې ټول مفصل معلومات درته درکوي، لاند ښه یې کتلی سو، ښه اخیستنې کولی سو. نو موږ په دې شکل کې ګورو. دوم اپشن چایس ډیل ټایپ، د تخفیف ډول انتخاب کړه. کوم ډول ته انتخابوې؟ راځو اول اپشن په دې کې چې ده، په دې کې چې ده سیل رینک، یعنی بې ایثار. د بې ایثار په اساس باندې چې هم هغه پروډکټ باندې تخفیف لګېدلی یا هم یې بې ایثار راښکته شوی. بې ایثار راښکته شوی څه معنی؟ یعنې پروشات یې زیات شوي. ځکه دې اړوند تاسو پوهېږئ چې په یو بې ایثار چې څومره صفر ته یو ته ورنږدې کېږي، یو ته ځکه لومړی درجه چې هغه اول نمبر د پروډکټ ده، څومره چې یو ته ورنږدې کېږي هغه پروډکټ زیات پروشات لري. اوس دا پروډکټ اول په دې پروډکټ باندې 99% تخفیف لګېدلی ده، خو له دې تخفیف سره سره پروشات یې هم ډېر زیات شوي دي. ګوره دې پروشات بې ایثار څومره لوړ واورېج، خو اوس 15,000 ته راښکته شوی، 15,999. دا بل پروډکټ راسه 99% تخفیف یې لګېدلی ده، پروشات یې له دومره بې ایثار څخه دې ته راښکته شوی، یعنې پروشات یې له تخفیف سره ډېر زیات شوي دي. نو دا معلومه خبره ده چې ښه پروډکټ ده، که تخفیف یې لګېدلی ده، پروشات هم زیات شوي دي، مشتریان یې هم زیات دي. دا مختلف نور ګوره کته وګوره مختلف پروډکټ، هغه زیاتره هغه پروډکټ چې تخفیف یې ډېر زیات باندې لګېدلی، ګوره 99% تخفیف یې لګېدلی ده. بل یې ګورو دوهم اپشن چې شی ده بای باکس. دا تا ته د بای باکس د قیمت په اساس باندې تا ته معلوموي چې قیمت یې څومره رالوېدلی ده. دا ګوره 80% په دې باندې تخفیف لګېدلی ده. په دغه 80% کې اوس راځي قیمت یې ګورې. مخکې د اوریج قیمت څو و؟ 4.59 ډالر. اوس یې قیمت څو ده؟ 6.99. 80% د پروډکټ قیمت ارزان شوی. دا بل داسې 80% ګوره مخکې په 160.2 اوس په 3.8 باندې ده. داسې مختلف پروډکټ ته کتلی شي. اوس که چېرې کوم مشخصه کټګوري کې ګورئ، دلته کټګوري باندې کلیک کوئ، تاته درکوي. اوس ګورم چې بیوټي اینډ پرسنل کټګوري اړوند پروډکټ ماته راواړوه. دا ور په دې کې هغه پروډکټ راته راغلی چې 80% تخفیف لګېدلی یا زیات لګېدلی یا کم لګېدلی، خو مختلف پروډکټ ته کتلی شي. هره کټګوري کې ته وغواړې اما کټګوري کې ته پیدا کولی شي. دې اپشن ښه والی څه شی دی؟ ګوره موږ ته یو سیلر یې راځي پروډکټ پیدا کوي، دې لپاره چې په هغه باندې یو زیات اندازه تخفیف لګېدلی اخلي، په شاپای کې خرڅوي، په فیسبوک مارکیټ پلیس کې خرڅوي، په یو بل خپل فزیکل دکان لري په دکان کې خرڅوي. دا ډېر زیات تخفیف لګېدلی، دا تخفیف د کم وخت لپاره زیاتره لګېدلي. نو ته کولی شې په دې کې ښه پروډکټ ځان ته واخلې، یا ته ډراپ شیپر یې، ډراپ شیپینګ باندې کوې په دې باندې. نو دا ټول کارونه ته په دې باندې کولی شي چې ښه پروډکټ ځان لپاره انتخاب کړې چې هغه تخفیف باندې لګېدلی. بل په دې کې هغه اپشن انتخاب یې امازون. داسې پروډکټ ما ته پیدا کړه چې هغه امازون هم خرڅوي او تخفیف باندې لګېدلی. په دې ټولو کې امازون هم خرڅوي او تخفیفونه هم لري، ارزانه شوي دي.
بل راځي بل اپشن چې ده هغه پروډکټ نوی لیست شوي نوی پروډکټ یا پروډکټ بل نوی هغه موږ ته راواړو یا دا وسیله نه هم نوی هم به سلرام کې هغه پروډکټ موږ ته راواړو ورته پروډکټ دلته ما اوس بیوټي کټګوري انتخاب کړی صرف د بیوټي کټګوري ولا تراړی که چیرته دلته بل کټګوري انتخاب کړي یا بل کټګوري تراړی اوس مثال راځم ته کوم کټګوري انتخابوم هم کچن کټګوري انتخابوم اوس ما ته کوم چایس دی ډیل ورته انتخابوم صرف کچن هم کټګوري پروډکټ مو تر ګور دا هم کچن کټګوري پروډکټ دا ټول ما پروډکټ خو ډیلز باندې لګیدل تخفیفونه باندې لګیدل دا هم د کسٹمر لپاره ډیر مهم ده هم دی سیلر لپاره اوس یو کسٹمر هم راځي تخفیف پروډکټ اخلي په دې طریقه باندې ډیر راحت پیدا کول ډیر لوړ تعداد باندې کله به ډیل بلګیدلې تخفیف پي اوس راځي هم دا چې ګوري په دې کې ګوري بیم سیلران دي دې کې ګوري بي سیلران هم شامل دي او نوې دي د کې ګور نوې پروډکټ بیم سیلران کې دي دا ټول مختلف دي د ګور مختلف کولای شي مختلف اپشنونه انتخاب کې لیکنه هم وکولای شي ګور دا پروډکټ به زړه دي استعمالي پروډکټ سپاسي پروډکټ هغه راته غواړم چې وای خلم دوم مثال استعمالي خو دي نوې په شان باندې ښکاریږي دومره کم سپاسي سي لکه نوې داسي دا پروډکټ دی یا استفاده سوي خو خو پروډکټ ډیر خو پروډکټ یا استفاده سوي خو بد نه ګډ حالت کې مونته یعنی خي گزاریا پروډکټ ماته انتخاب نو یا دا استفاده سوي ډیر استفاده سوي خو دې وړي سره یو واخل اکسپټیبلی نو دا ټول یا خپل امازون ویر هاوس کې استفاده سوي خو دې ډیل باندې لګول تقریبا لګولې څه غواړي چې هغه خرج کې امازون نو دا د ډیل ټایپونه تخفیف ټایپونه سره ټایپ ته خو کې د خو مطابق تو اخیستلای شي بل دی لیمټ ډرایو دغه ده انټروال ده په دې کې تاسو کوم کې تاسو هغه پروډکټ راړی شي اوس دې کې ورځ ته ښه پروډکټ سي دي یو ورځ لپاره په دې باندې لګیدل یا دا کوم ورځ دې په دې ورځ کې ډیل باندې لګیدل ورته تاسو پروډکټ راړی یا تلته یو هفته انتخاب په دې باندې یو هفته کې دا ډیل لګیدل دی یو هفته لپاره د باندې ډیل لګیدل دی درو میاشتو لپاره دی وی میاشت لپاره دغه وخت انتخابي ورته پروډکټ تاسو راړی نو دا ډیل اپشن چې په عموم کې د دې لپاره د سیمو په دې کې تخفیفي پروډکټ پیدا کوي چې قیمت یې راکته سوی نو دې کې هم سیلر استفاده جن کولای شي هم بایر مهم اپشن ده کوشش وکړئ دې اپشن چې استفاده وکړئ همیشه ځان لپاره ښه پروډکټ انتخاب کړئ که چېرته تاسو غواړئ چې پروډکټ استفاده کړئ ځان لپاره واخلئ هم کولی شئ که غواړئ چې دا پروډکټ واخلئ په دې باندې ډراپ شپینګ وکړئ هم کولی شئ که غواړئ چې دا پروډکټ تاسو له دې ځای څخه واخلئ په شاپیفای باندې یې لیست کړئ په شاپیفای باندې خرڅ کړئ هم تاسو کولی شئ چې دا پروډکټ دلته په ډېر ښه تخفیف سره واخلئ او په شاپیفای باندې خرڅ کړئ که چېرې شاپیفای اړوند معلومات نه لرئ تاسو کولی شئ چې ما چینل ته لاړ شئ ګورئ راسئ که تاسو یوټیوب چینل ته راسئ په یوټیوب کې یوټیوب په دلته راواړئ ما چینل ته به ولاړ شئ ګوره اتومات په هغه دا ویډیو راواړوله دغه ویډیو چې د ډراپ شپینګ اړوند ده مکمل ویډیو د مکمل تاسو ډراپ شپینګ څه ډول بزنس څه ډول کولی شئ چې وکړئ که چېرته دا مثال ته نه تاسو کولی شئ دلته تکنیکل همدرد چینل سرچ کړئ او تکنیکل دا چینل ته راوړئ دغه اوله ویډیو ته ماته راوړوله هغه ویډیو ده خو تاسو په دې چینل کې کلیک وکړئ دلته به راسئ پلی لیست ته پلی لیست سره لاستې شاپیفای ګوره دغه پلی لیست په دې پلی لیست کې تاسو کولی شئ د ویډیو وګورئ شاپیفای بزنس باندې پوه شئ نو د شاپیفای لپاره تاسو کولی شئ دلته ښه تخفیفي پروډکټ پیدا کړئ ډېر زیات تخفیف باندې لګېدلی ارزانه پیدا کولی شئ هغه پروډکټ په شاپیفای باندې په ډېر لوړ پرایس باندې په ډېر ښه پرایفټ باندې تاسو کولی شئ هلته خرڅ کړئ نو هیله ده چې د ډیل په اپشن باندې پوه سوي یاست په استفاده پوه سوي یاست او ځان لپاره استفاده جوړ کوئ تر بلې ویډیو په لاس پرمه ښه وخت ښې چارې